الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله په دې خپلو بندیانو باندې مهربان دی او د دې د هدایت د پاره الله پیغمبران را لېږلي دي 1,40,000 کم و بیش پیغمبران الله را لېږلي دي او دوی سره کتابونه الله نازل کړي دي د مخلوق د هدایت لپاره لومبنی پیغمبر حضرت آدم علیه السلام دی لومبنی انسانم دی لومبنی پیغمبرم دی او لومبنی معمار کعبه د بیت الله جوړونکی دا ټول خپل صفاتونه آدم علیه السلام ته الله ورکړي دي ورپسې د بچو پیدایش شروع شو نو آدم علیه السلام خپل 40,000 بچی لیدلی دي زامن وسی کړوسی کودی ټیکری دا سلسله چالو وا 40,000 بچی آدم علیہ السلام په خپل لیدلی دي دا هغه مخکې پیدا شو ظلمیم شو هسې خو ټول بچی لیدلی دي تر قیامت چې دا سونه پیدا کیږي دیم لیدلی دي لکه چې یو ځل الله د آدم علیہ السلام په شا مبارکه باندې د خپل قدرت لاس راخ ک نو تر قیامت تمام پیدا کیدونکو انسانان د میدان کې الله موجود کړ ټول یې ولیدل بیا تاسو که دا څوک دی الله ته دا ټول ستا بچي ټول ستا بچي باغې کې خوش رنگ او بدرنګ ارسم پکې خپل او خرابم پکې یو پکې داسې لا تندې خپل روخانه زلیده وې دا څوک دی وې دا ستا اولاد کې داود علیہ السلام دی وې دل د عمر سونه مقرره کړی دی نه الله وته یا 40 یاد کړه یا وته شپېته یاد کړل وې دا خو ډیر لږ عمر دی دا ولا زیات کوي نه زیاتو ولا وې زیات کوي کته د خپل عمر نه ورکه نو ورکه بیا به ولا وې خزما د عمر نه ولا ورکه 100 ولا پورا کا نو کدل الله 40 مقرر کړو شپېته کاله آدم علیہ السلام د ځان ورکه زمانه والا او که شپېته نو سلويخ شو دا دوه روایت دی پکې نو آدم علیہ السلام د خپل عمر نه ولا کمې پورا کوي سلې کا او آدم علیہ السلام ته الله خپل عمر خو استا بزر کاله عمرې نو چې د زر کاله کې شپېته یا سلويخ کم زر پورا شو وخت پورا شو نو اسرائیل علیہ السلام راغ وته وخت پورا دی
پیغمبرانو ته الله مخکې اطلاع ورکوي د مرګ نه مخکې، ما تا ته اطلاع نه راکوي. نو دا ورته زما خو پکې لا شپېته یا څلوېښت پاتې دي. وی نه پوره شو، خو تا خپل بچي له ورکړي دي. ما ته خو نه دي یاد نو آدم علیه السلام ته چې ما ورکړي دي. هغه وخت نه الله حکم وکوي بیا چې څه معامله کوي نو لیکل کوي، تاسو نه ایریږي بیا. نو دا لیکلو حکم الله وکړه، څه معاملې یو بل سره کوي نو په هره معامله کې لیکل او دوه ګواهان هم پکې کوي. نو آدم علیه السلام تر قیامته ټول لیدلی دي او بیا هغه ټول فنا شو او بیا په نمبر دنیا کې پیدا کېدل چې کېدل نو په هغې کې 40,000 په خپله لیدلي دي چې د په مخ کې پیدا شو، لوی شو، پوخ عمر ته ورسه، پکې وفات هم شو. د آدم علیه السلام نه وروسته د پیغمبرانو سلسله شروع شوله. نو څه پیغمبران به داسې وو چې هغه به یو خاص علاقې دپاره پیغمبرانو. نو دنیا کې آبادی ډیره و، نو مختلفو علاقو ته مختلف پیغمبران په یو وخت کې راغلي دي. او څه به داسې وو چې د یو زمانې دپاره به پیغمبر و، هغه زمانه به تیره شوله نو پسې به بل پیغمبر راغی. نو دا سلسله شروع شوله، خو هر یو څیز له ابتدا هم شته او انتها وله هم شته. نو د پیغمبرانو شروع له ابتدا د آدم علیه السلام نو شوله او انتها په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وشوله. او زمان ښکلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم روحانی طور باندې د ټولو نه مخکې پیدا دی، خو جسمانی طور د ټولو پیغمبرانو نه وروسته دنیا ته تشریف راوړی دی. داسې وخت و چې ځمکه اسمان پیدا نو، نه هغه وخت کې هم زمونږ پیغمبر علیه السلام پیغمبر وو. ابو هریره رضی الله تعالی عنہ یو ځل تپوس کوي د الله محبوبه ته کم وخت نه پیغمبر یې؟ حسانه خبره خدا چې 40 کالو شوم نو پیغمبر شوم. او دغه جواب پیغمبر علیه السلام نه دی کړی. وی كنت نبیا و آدم بین الماء والطین، زه هغه وخت کې نبی وم چې د آدم علیه السلام خوره خټه لا خوشته شوې نه وه، خوره جدا اوبه جدا وي. هغه وخت کې زه پیغمبر وم. خوره او اوبه یو ځای شوي نه دي، خټه نه ده جوړه. هغه وخت کې زه پیغمبر وم. بیا وی كنت نبیا و آدم بین الروح والجسد، هغه وخت کې هم زه پیغمبر وم چې د آدم علیه السلام بدن مبارک خو د خټې نه جوړ شو، خو روح یې پکې لا اچولې نه و. هغه وخت کې هم پیغمبر وم. دې نه مخکې بله نیټه ځمکه اسمان پیدا نو، او هغه وخت کې الله پاک سورت یاسین او سورت طه د دې تلاوت الله په خپل وکړو. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، انک بشکت من المرسلین د پیغمبرانو نه یې. چاته وی؟ زمان پیغمبر علیہ السلام ته وی. ځمکه اسمان پیدا نه دی او الله ورته وی بېشکه ته د پیغمبرانو نه یې. هغه وخت کې پیغمبر د دې نه مخکې نیټه چې هېڅ شی نو، صرف یو د الله ذات و، بل څه نو. نو هغه وخت کې الله د پیغمبر علیه السلام نور پیدا کړی دی. نو حدیث مبارک دی اول ما خلق الله نوری، اول هغه شی چې الله پیدا کړی غیر زمان نور پیدا کړی. و د الله نه وروسته زموږ د پیغمبر علیه السلام مرتبه او درجه هغه وخت کې الله پیغمبر پیدا کړی دی. نورانی طور باندې، روحانی طور باندې پیغمبر علیه السلام د هر چا نه مخکې دی، نو اولین شو. جسمانی طور باندې دنیا ته د ټولو پیغمبرانو نه وروسته راغلی، نو آخرین شو.
بیا داسې وخت کې پیغمبر علیه السلام دنیا ته تشریف راوړی دی چې غیر چاپیره عرب د جاهلیت په تور او تیارو کې ډوب پراته دي، هر قسمه ظلمونه او ګناهونه شوق سره خلک کوي، خوشحالیږي او فخر هم پې کوي د ګناه په کارونو باندې. داسې وخت کې په دې تور او تیارو کې الله پیغمبر علیه السلام پیدا کړ. په دې ټوله دنیا باندې چې دا توره شپه وي، نو په دې شپه کې د مشرق طرف ته داسې یو نری غوندې رڼا راپورته شي، او هغه رڼا د دې اسمان په دې لمن کې راسې غیر چاپیره په پلنو باندې وي. بیا دغه رڼا داسې په مزه مزه راپورته کېږي، نو تقریبا یوه نیمه ګنټه چې تېره شي نو ورپسې بیا انور سیره ووایي. نو دغه ړومبنۍ رڼا چې راپورته شو نو دا صبح صادق شو، او یوه نیمه ګنټه پس بیا انور سیره وواله. بیا زمونږ د مانځه مکروه ټیم شروع شو، دې وخت کې به مونځ نه کوې. د انور په مزه مزه راپورته کېږي، نو که څوک ورته ګوري نو دا زیړ ککوړې دی ورته هر څوک کتی شي، او شل پنځه منټه چې تېر شي نو د انور داسې راپورته چې بیا ته وګورې نو سترګې بریښي، نشي کتی ورته. بیا چې ماسپښین شي خو د چا جرأت نشته چې بغیر د تورو چشمو نه دې بره وګوري، نور ته نشي کتی. بیا همدې کیفیت ته وګوره چې د انور راخېږي دا په مزه مزه، نو دغه شانتې د شرک او د کفر تورې تیارې وې، او د پیغمبر علیه السلام پیدایش شو نو دا صبح صادق شو. صبح صادق شو بیا هم ګیر چاپېره تیاره ده، د سهار د نور ختو نه یوه نیمه ګنټه مخکې ګیر چاپېره تیاره وي. نو پیغمبر علیه السلام پیدا شو، صبح صادق شو، او چاپېره تیارېږي. او پیغمبر علیه السلام پیدایش هم د صبح صادق وخت کې شوی دی. 60 منټه د پاسه 4 بجې وي چې پیغمبر علیه السلام پیدا کېده، د ګل ورځ وه، 60 منټه د پاسه 4 بجې وي. هغه وخت کې ګړی کوم ځای و؟ دا ګړی چې په کوم اصول او قاعدو باندې جوړیږي، دا ټوله دنیا دا یو غونډس کې غوندې ګلوب دی، او په دې باندې فرضي خطونه راکې شوي دي. عرض بلد او طول بلد دا ورته ویل کېږي. نو د هغې کرښو نه، هغه عرض بلد او طول بلد نه چې دا ګړۍ جوړه شوې ده، هغې حساب کتاب د هغه وخت سره مناسبت چې ماهرینو کتلی دی، نو هغوی وایي چې 60 منټه د پاسه 4 بجې وې چې پیغمبر علیه السلام پیدا شو، صبح صادق شو. د صبح صادق وخت کې تیاری وي. اوس د پیغمبر علیه السلام عمر چې 40 سال پوره شو، داسې دی لکه صبح صادق باندې یوه نیمه ګنټه تېره شوه. اوس نور سیره والا، نو دا انور سیره وال 40 سال پوره شو، نو په غار حرا کې نور سیره والا پیغمبري ملو شوله. دا 6 اگستو او 610 عیسوي کالو، 6 اگست 610 عیسوي کالو چې پیغمبر علیه السلام ته پیغمبري ورکړې شوله، نور سیره والا. خو چې نور سیره ووایي ته ورته ګورې نو ورته کتی شي، نیغ نیغ ورته ګوره. نو پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ اعلان وکړ، نو د کافر ورته نیغ نیغ کتل، را برندېدل هم ورته، هر قسمه سختی او ظلمونه هم پې کول. خو چې د انور سیرې نه پس 15 منټه تیر شي، نو بیا دې داسې تیزې شغلې شروع کړي چې بیا ورته څوک ګوري نو کتې ورته نه شي.
نو 14 کاله د نبوت چې تیر شو او پیغمبر علیه السلام مدینه منوره ته هجرت وکړ، اوس مختصر حکومت هم ورته ملو شو. اوس د انور داسې شغلې شروع کړي چې کافران تیریږي، اوس ورته نیغ نیغ نشي کتی، قوت پیدا شو. نو اوس پیغمبر علیہ السلام ته څوک کتی نشي، جرأت نشي کولی، او دومره روب الله ورکړو چې د یوې میاشتې په مزل لرې بادشاهان د پیغمبر علیہ السلام نوم مبارک به واورېد په لړزان بو یریدل به نه. یو بادشاه راغلی د پیغمبر علیہ السلام مخکې ولاړو، غریب را پیدا راسي. نو پیغمبر علیہ السلام خو د دواړو جهانو بادشاہ دی، عاجزي پکې ډېره زیاته وه. هغه بادشاہ له تبه تسلي ورکړي، ما نه ولې یېرېږي، زه خو د یو داسې غریبې ښځې زوی یم چې هغې به د اختر غوښه اوچه کړه، نو هغه اوچه غوښه به یې څو نموده خوړله، زه خو د داسې غریبې ښځې زوی یم، ما نه یېرېږه مخه. هغه له تسلي ورکړه، ډاډه کوې. نو بادشاهان دې نه په لړزانو. نو په دې ربیع الاول کې د پیغمبر علیه السلام پیدایش شوی دی، او بیا په ربیع الاول کې پیغمبر علیه السلام وفات شوی هم دی. او دیش په ورځو کې خلک د پیغمبر علیه السلام ذکر کوي. په کال کې یو ورځ ذکر باندې بسو کې ټول عمر پیغمبر علیه السلام یاد ساته، د پیغمبر علیہ السلام تعلیمات ټول عمر یاد ساته، خپل احادیث مبارک او سنت طریقې ټول عمر یاد ساته. اسه نه چې په دې ورځ کې مولود شریف وکړو بس نعتونه ووره، ما د پیغمبر علیہ السلام حق ادا کړ، په دوه درې نعتونو باندې خو ستا غاړه خلاصه نه شوله، بلکې تعالی پکار دی چې ته د پیغمبر علیہ السلام د زندګۍ هر یو منټ او سیکنډ معلوم کې، او دا وخت پیغمبر علیہ السلام به څنګه تیرو، زبم اقص تیرو ما. د پیغمبر علیہ السلام سیرت صورت دواړو نزان خبر کا، عمل پہ اکا. پیغمبر علیہ السلام پلارو بچیے وو، نو پیغمبر علیہ السلام خپلو بچو سره سره ویه کولا. فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د پیغمبر علیہ السلام لور بی بی دا، چې پیغمبر علیہ السلام با فاطمه بی بی کرا ورغه ناغه با ادریدله او سلام به وک، بیا به د پیغمبر علیہ السلام لاس مبارک خول ک او بیا به کټ کې کینو. او که فاطمه بی بی پیغمبر علیہ السلام کرا لاړله، نو پیغمبر علیہ السلام به ورته ودرېد، سلام به وکړه، د فاطمه بی بی لاس به خول کړ. نو د بچو سره پیغمبر علیہ السلام داسې مینه محبت کړې ده. نو د امت پلاران د خپلو بچو سره دقسې مینه محبت ښکاره کړي. ټول امتیان چې ودونه کړي بچي شته، نو دی پلاران دی، نو د پلار حیثیت د پیغمبر علیہ السلام نزدکا، پیغمبر علیہ السلام پلار دی، بچو سره به څنګه وخت تیرو. او پیغمبر علیہ السلام خاوند دی، بیبیانې مشتا، نو پیغمبر علیہ السلام د خپلو بیبیانو سره څنګه سلوک کړی دی. پیغمبر علیہ السلام ګوري بیبیانې وهلي نه دي، او دا غوی د ضروریاتو نه به ځان خبرو چې چا څومره ضرورت به ولې پوره کو. نو امتیانو مو چې ودونه کړي دویم خاوندان دي، دوی دم داسې وخت تیر کې لکه پیغمبر علیہ السلام خاوند او خپلو بیبیانو سره څنګه په مینه محبت باندې وخت تیرو. عائشہ بی بی د پیغمبر علیہ السلام بی بی ده، دواړو یو ځای ډوډۍ خوړله. عائشہ بی بی غوښه راوچته کړله، اډوکي والا غوښه، او چکې ته نه او لږه غوښه یې وخوړله، او هماغه غوښه پیغمبر علیہ السلام واخیسته، په هغه ځای پیغمبر علیہ السلام خوله مبارکه کېښوده، د هغې نه یې چکو. دا یو بل سره مینه محبت اظهار دی.
ډوډۍ خو هر څوک خوري، هر څنګه خوړی شي، خو دا اوس د یو بل سره د مینې محبت اظهار. نو د امت خاوندان هغوی د خپلو بیبیانو سره داسې وخت تېر کړي لکه پیغمبر علیه السلام خپلو بیبیانو سره وخت تېر کړي. پیغمبر علیه السلام د جماعت امام و، مقتدیان یې مو، نو د جماعت امامان دې ځان پوهېږي که نه، زموږ پیغمبر علیه السلام امام او خپلو مقتدیانو سره یې څنګه وخت و، نو زموږ د خپلو مقتدیانو سره داسې وخت تېرو. او پیغمبر علیه السلام بادشاه او رعیت ورسره ټول مسلمانان دی رعیت و، نو پیغمبر علیه السلام خپل رعیت سره څنګه وخت تېر کړی دی. نو امت کې چې کوم بادشاهان دي، حاکمان دي، لږ دوی دې فکر وکړي چې موږ به د قوم سره څنګه وخت تېرو. نو د پیغمبر علیه السلام ډیر حیثیتونه دي په امت کې. هر حیثیت والا بنده هغه حیثیت دی وګوري چې زما په ځای باندې پیغمبر علیه السلام وو، هغوی به څنګه وخت تېرو. او پیغمبر علیه السلام په دې ټول امت باندې مهربان. نو هر امتی دی وایي چې زما سره څونه مسلمانان دي، زه به هم دوی سره د مهربانۍ سلوک کوم، د دشمنۍ نه، د خفګان نه. پیغمبر علیه السلام د دې امت د دنیا د ترقۍ خیال ساتلی دی او د آخرت د ترقۍ خیال ساتلی دی. داسې اسانې وظیفې هم پیغمبر علیه السلام خوري چې په هغې باندې تا ته د دنیا او د آخرت کامیابي ملاویږي. لکه د جمعې په ورځ باندې د مازدیګر لمانځه نه وروستو اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلى آله وسلم تسلیما. اتیا کرته دا چې څوک وایي نو د اتیا کالو ګناهونه به ورته معاف شي. نو زموږ عمرونه خو دونه نه دي اتیا ته پکې څوک به بعضې به رسېدلي کني ټول د اتیاو نه کم دي، یعنی عمر هم دومره نه دی چې څومره الله معافي کوي. نو اتیا کرته خو یو 15 منټه کې به ووایې نو د اتیا کالو ګناه به درته معاف شي او د اتیا کالو د عبادت ثواب به هم درله الله درکړي او د اتیا کالو د عمره درجې به هم دله الله اوچتې کړي. څونه اسانه خبره. مازدیګر لمانځه نه وروستو دا درود شریف وایا او کورونو کې یو بل سره ګیله مانه خفګانم وي. کور کې د ښځې او د خاوند په منځ کې هم ګیله مانه خفګان شته او کور کې د مور پلار او د بچو تر منځ هم ګیله مانه خفګان شته. په محله کې هم د دوه کسانو یو بل سره خفګان وي. په دې ټول علاقه کې لرې پورې او کله دا ګیلې معنی دی حتی ورسېږي چې قتل و قتال مړي پکې وشي. نو د دې ټولو غمونو نه د بچ کېدلو اسانه وظیفه چې نه به دې په کور کې څه خفګان وي، نه به دې په محله کې څه خفګان وي، نه به علاقه کې او نه به د ډز ډوز او قتل و قتال یې ښه پر امن وخت به تېری. اسانه وظیفه. د جمعې مونځ چې وکې او فارغ شي فرض او سنت ټول وشي نو یو وخته کښېنه او قل هو اوه ځله ووایه، قل اعوذ برب الفلق اوه ځله ووایه، قل اعوذ برب الناس اوه ځله ووایه. راتلونکې جمعې پورې د غم او د خفګان او د تکلیف خبر به م وانورئ. آینده جمعې پورې پر امن طریقې سره وخت تېرېږي نو بلې جمعې له بیا ووایه، بلې له بیا ووایه، کمې پورې جمدې وایه تر قیامته پورې که جمدې نو ټول امن دی. څونه اسانه وظیفه ده. او زنانه د جمعې په ورځ باندې چې د ماسپښین لمونځ وکړي نو هغې د کور کې د ماسپښین لمانځه نه پس ووایي. دا آخري 3 سورتونه اوه ځله ووایه. نارینه دې هم ووایي، زنانه دې هم ووایي. سړي په جوماتونو کې لمونځونه هم کوي او ډېر لوی کارونه کوي. دا زنانه غریبانان کور کې ناستې دي، د ډېرو ثوابونه نه محرومه دي. نه محرومه خو نه دي. دا سړی چې مانځله راځي او دا ښکلې پاکې جامې واغوندي او دوی پې دا منځونه کوي، دوی له به څونه ثواب ورکوي.
دو قمره ثواب دی کور کې زنانو له مفتو کې الله ورکوي. پس دا جامې د زنانو وینځلې دي نو چې کومې زنانه د خپل خاوند لپاره خپل مور د پلار دپاره د بچو دپاره جامې ووینځلې او دې نارینهو دا جامې واغوسته دې جومات ته لاړ او منځونه یې پکې وکړل دا جامې زنانه ووینځلې دي د دې سړو د عبادت عمره ثواب کور کې زنانو ته مفتو کې ملو شو او د دې نه علاوه نور ثواب هم دی. دا زنانه چې جامې ووینځي نو په پړي باندې ویړي کې نو بیا په نور او هوا لګي نو په دې جامو دا نور لګي نو دا نور چې په دې ټوله دنیا کې په کم کم شیز باندې لګي هغه ټول شیزونه دې زنانه ته دعا کې دې خاوند له جامې وینځلي دي. زنانه له دې سړو نه نمبر کې وړاندې لاړلې خو ناراستی م یو عجیبه شی دی. نو اوس خو واشنګ ماشین هم راغلی دی خو سره هغه بل ماشین هغه اوچولو عالم دی که نه نو چې دا زنانه جامې ووینځي او د هغه اوچولو ماشین له یې ورکړه نو په دې خو انوار ونه لګېده دا انوار چې په کم ځای لګېده هغه څیزونه خو تاله بیا دوا نه کوي په دغې ماشین یې مه وچوه په انور یې ویل کړه چې دا انور په کم ځای ولګېده هغه ټول څیزونه تاله بخښنه غواړي واشنګ ماشین کې خو تاله څوک بخښنه نه غواړي لکه انور ته ویلی وی دا سپینې جامې وي دا ذکر کوي ټول څیزونه ذکر کوي او دا سپینې پاکې جامې وي دا ډېر ذکر کوي او چې خیرنې شي نو بیا دا ذکر نه کوي لکه چې جامې خیرنې شو نو دا په دې فنا راغلله نو چې فنا راغله نو سړي ته نفرت راغی نو زر یې بدلې کړي دا خیرنې دي نو چې بیا ووینځلی شي نو دا بیا زنده شولې او دا بیا ذکر کوي نو دې سړي دپاره هم ښه ده او زنانو دپاره هم ښه ده. زموږ ښکلی شریعت دی په لږ څه باندې الله خوشحالېږي او ډېر څه ورکوي. دا معمولي اعمال دي نو سنت طریقې معلومې کا ربیع الاول کې د پیغمبر علیه السلام ذکر کې د پیغمبر علیه السلام سنت طریقې معلومې کا او هر طریقه باندې عمل کوا. الله دې په سنت طریقو د عمل توفیق ټولو ته نصیب کړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.